دهیل من تلویزیون کدر منو کتونکو السلام علیکم ستړي مسی خوښیم چې د ځوانانو د ویبلی خبرونه په وړاندې کولو سره از روز محمد اکبرست بیا هم حاضر شوم او د خبرونو تاسو ته وړاندې کوم از موږ ملتیا به کوی دا خبرونه مو د نور ورونو سره په لښکرګاه ښار کې چپته کړې د دوی سره مرکې کړي د خپل موضوع په ارتباط مو له دوی معلومات غوښتي او دوی هم راته معلومات راکړي نو لومړی دا برخه د ځوانانو نظرونه ورپسې د ځونۍ غوره ځوان هم لرو چې په لښکرګاه ښار کې مو یو قدرمن او ډېر نږدې ملګری دي هغه به هم ستاسو سره یو ځای وګورو بیا هم د خپرونې دواړې برخې وګوري زموږ ملتیا وکړي د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو د ځوانانو خپرونې ته بیا هم ستړي مسئ په لښکرګاه ښار کې یو شمېر ځوانانو د ځوانانو خپرونې ته په خپلو خبرو کې وویل په لرې پرتو ولسوالیو کې د ځوانانو د ذهنونو د روښانتیا لپاره هغوی باید ښوونې او روزنې ته وهڅول سي دوی په خپلو خبرو کې ډېروي هغه کسان ژر ورانکارو کارونو ته هڅول کېږي چې کار او روزګار ونه لري دوی له دولت څخه غوښتنه وکړه چې د نویو تنکیو ځوانانو لپاره په ولسوالیو کې هم ښې چارې پیدا کړي تر څو دوی هم د نورو ځوانانو په شان دې ټولنې ته کار وکړي نو ځوانان دې باید داسې وکړي اوله خو مکتب دې ووایي مدرسه دې ووایي او حکومت هم باید هغه زمینه ورته مسایده کړي یو مدرسه او یو مکتب دا شی دې ورته جوړ کړي دوی د دغه مثال بې ځایه ګاشت بې ځایه کارو څه لاس اخلي مثال خپل مکتب و مدرسه وایي او نور که مکتب مدرسه داسې ویلی خپل هغه بزګري دې وکړي مثال په ولسوالۍ کې چې یا په یو مستریخانه کې شاګردي وکړي یا مثال په یو نجاري کې کار وکړي په یو بل شي کې خیاطي کې کار وکړي کارونه ډېر دي بلې هو ډېر چې که کسب وکړي که زده کړه وکړي دا خو چې بیا لوړې زده کړې وکړي هغه خو بېخي ښه دی هغه خو بېخي انسان هر څونه مسویه لوړېږي او خپله د انسان هغه حیثیت هغه هم لوړېږي پسې د دوی پلارونو ته خو نو زه دغسې وایم چې د خپل زامنان مثال که ځوانان یې که نوي ځوانان یې که کوچنیان یې مدرسه مکتب ته دې واستوي چې مکتب ووایي مدرسه ووایي پوهنتون دې ووایي په آینده کې مثال یو انجینر ډاکټر معلم یو شی ځینې جوړېږي د خیر سره پیغام دولت ته دا دی چې په وطن کې داسې یو کار یا په د زمینداری پر برابر باندې زمینداری کې کومک سره وسي چې خلک په کار اخته شي خلک مصروفه وساتي د ورانکارۍ سببره په هغه صورت کې بند یي چې خلک مصروفه وساتل سي او هغه داسې یو پروژه یو کار یو داسې زمینه ورته مساعده سي چې هغه خلک په کار باندې اخته سي یو فابریکه په دا وطن کې جوړه سي یو بل داسې یو کار پیدا سي چې هغه د وطن خلک یا دا د سارا خلک ښوونې ته به متوجه سي یو مکتب و درس و تعلیم و تربیې ته وهڅول سي نو به د وطن خلک د بدو ښکارو د بدو دغو سره وګرځېږي د وطن د خلاف خلکو سره به کمه همکاري نه کوي د خپل وطن د آبادۍ په کوشش کې بسي دا کار به شروع دا خو تعلیم و تربیې ته ضرورت سته وروره تعلیم ته ضرورت سته باید په تعلیم باندې کار وسي خلکو ته په تعلیم پر برابر باندې کار وسي مکتبونه زیات سي ښوونې معلومات ورته پیدا سي درسي لوازم برابر سي داسې کم ضرورت چې په وطن کې هغه خلکو سره مشوره وسي چې څه شي ضرورت لري هغه باید ورته وسي داسې کار ورته په خاص ډول غوښتنه د خپل وطنوالو د وطن کې که په ښار کې باید خپل د وطن په اکره باندې فکر وکړي او ښه فکر دا وکړي چې باید د پردو په لمسون باندې خطا نه وځي خپل د وطن د آبادۍ غم ورسره واوسېږي د خپل وطن د خپل ورور د خپل خور د خپل وطن ناموس و د دې حفاظت دپاره خپل فکر راجمع کړي او ښه کوشش پر دې باندې وسي چې خپل وطن جوړ کړو اینا باید مکتب بخوانند مدرسه بخوانند سبق بخوانند یک راه خوبش انتخاب کنند که آیندهشان جور شد تقاضای ما از این مردم است که که دولت همکاری کنند یک راه را خراب نکنند جور کنند یک سرک همکاری کنند یک مکتب و مدرسه و آینده اولادشان فکر کنند تا کی رقم گد بگذی
دا هلمند تلویزیون قدرمنو مینوالو زموږ د دې اونۍ غوره ځوان ښاغلی لال محمد درویش دی. ښاغلی درویش په لشکرګاه ښار کې د 50 کلونو راهیسې د ګلسازۍ په کار لګیا دی. درویش د ځوانانو رول په ټولنه کې زیات مهم بولي او په اړه یې راته داسې څرګندونې کوي. او په خاص توګه یو ښه سلام د هلمند رادیو تلویزیون لیدونکو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې زموږ سلامونه قبول منظور کړي. راځو د ځوانانو رول ته په ټولنه کې که موږ تاسو فکر وکړو د زمونږ دغه کوم رئیس جمهور چې کرزی صاحب اوس د افغانستان په حکومت کې قرار لري د هغه نه راښکته د رئیس جمهور نه راښکته تر یو مادونه پورې چې هر څوک سټیج ته پورته کیږي یا کنفرانسي مطبوعاتي یا نور غونډې جوړېږي که فکر وکړئ نو یخ په ځوانانو کوي چې د افغانستان آینده راتلونکی روښانه راتلونکی ځوان دی. ځوان په ټولنه کې ډېر قوي رول لري که چېرته ځوان ته توجه وشي او ځوان که چېرته په خپل افتکار او په خپل فکر باندې ټولنې ته متوجه شي دا ټولو ته معلومه ده چې ځوان دی چې ټولنه جوړوي. ځوان دی چې هم په حکومتي هم په دولتداري کې ښه تشکیل ورکړی دی دا ټولو ته ثابته ده. څنګه چې ځوان د حکومت او ټولنیز ژوند لپاره اسانتیاوې برابروي هغه ځوان دی. نو ځوان په ټولنه کې ښه رول لري. که فکر وکړو موږ او تاسو تنها په یو بخش کې نه په مختلفو بخشونو کې لکه اوس تقریبا 15 ورځې مخکې بیا یو ځل بیا دپاره ځوانان ځانونه دې ته وهڅول خپل په امکاناتو باندې هغه دی په ننګرهار ولایت کې د کرکټ د مسابقې چې د ولایتو په سطحه باندې کیږي لاړل شي خدای وکړي چې د هلمند لپاره یو ښه نمره وړي. تنها د ورزش په ډګر کې نه تاسو پخپله یاده کړله په هر بخش کې هغه د څو ورځې مخکې په هلمند کې یوه مدني ټولنه جوړه شوله چې د ځوانانو په هڅو باندې هغه مدني حرکات چې ټولنه ورته ضرورت لري خلک ورته ضرورت لري د ځوانانو په هڅو باندې هغه دی د دوی یوازینی هدف دا دی چې د ځوان د خلکو او د دولت تر مابین یو داسې اړیکې برابرې کړي چې تر څو د مشکلاتو لپاره د حل لاره جوړه کړي. دا یو او بل ځوانان د هلمند په سطحه باندې ځوانان ډېر قوي ظرفیت لري ډېر قوي استعدادونه لري. موږ ته معلومه ده څو ورځې مخکې موږ د افغانستان په سطحه باندې د ځوانانو عالي شورا جوړه شوله په کابل کې چې هغه کې د هلمند ځوانانو موږ پخپله په کې عضویت ترلاسه کوي موږ پخپله په کې ګډون کوي درلودی. نو د هلمند ځوانان هلته موځلېدل خو که چېرته ځوانان بیا خصوصا د هلمند یو ځوان په یو بخش کې یو ولایت ته ځي یا خارجي ملک ته ځي او هغه د خپل د هلمند په نمایندګۍ باندې هلته دا مبارزه کوي په هر بخش کې سیزي او داسې بیرته دلته راځي هلمند ته که چېرته دا تشویق شي او دا نور وهڅول شي دې ته امکانات ورکړل شي دې ته دولت توجه وکړي. زما په نظر نور دې ته ضرورت نشته دی چې موږ یو داسې ځوان ته چې هغه په نشه یي توکو باندې اخته ځوان وي هغه ته نصیحت وکړو. او دلته میډیا ډېر خصوصا رسنۍ اوس دغه د خدای فضل د هلمند رادیو تلویزیون موږ ګورو چې په دا نږدې څو وختونو کې تقریبا ښه ځلیږي دلته د ځوانانو مشکلات د ځوانانو رول د ځوانانو استعدادونه دا په رسنۍ له لارې دغه رادیو تلویزیون له لارې مختلفو ځوانانو ته د ولسوالیو په سطحه باندې خپروي چې تر څو هغه ځوان متوجه شي که چېرته یو ځوان یو لاسته راوړنه د هلمند ولایت ته راوړي خیر که هغه خپل په امکانات راوړي یا د نورو ځوانانو په امکانات راوړي که دا دولت یا حکومتداري دلته نورم تشویق شي د حکومت له طرف څخه زما په نظر که چېرته دغه او بیا خصوصا په رسنیو کې دا خپور شي که چېرته یو نشه یي ځوان چې هغه ته به هم ځوان ووایي ځکه چې شاید هغه کوم مشکل لري چې نشه یي ته یې مخه کړي او که چېرته د دغه ځوان استعداد د رسنیو له لارې ښه نشر شي د ولسوالۍ په ګوټ ګوټ کې نو هم ځوان تشویق کېږي هم هغه نشه یي ځوان چې په نشه باندې رول دی هغه هم متوجه کېږي چې والا په دې نشه کې څه شی شته نه راځه چې زه هم دغسې یو کړنه وکړم چې تر څو ما حکومت ما رسنۍ ما خلک وویني چې تر څو زه خپل ټولنې ته خپل کورنۍ ته داسې یو ښه معرفي شم دې ته هم هڅېږي. دا پیغام نه دی چې ځوان بس لاسته راوړنه راوړلې یا دا په خپله یو عامه پوهاوی دی په هر بخش کې د رسنیو له لارې که چېرته دا په ښه کیفیت سره یا په ښه دا د هلمند د ځوانانو استعداد نشر شي نو هغه ځوان چې په ناوړه کارو باندې مبتلا دی هغه
دغه نوړتیا څخه خلاص اخلي او راځي دغه ډګر ته نو ځوان خرول لري په ټولنه کې. زموږ د دې اونۍ غوره ځوان لال محمد درویش د رسنۍ رول د ځوانانو په برخه کې داسې ارزوي. اوس موږ تاسو ته فکر وکړو، تقریبا یوویشتم قرن دی دیموکراسي په افغانستان کې دغه پلی شوې ده تقریبا د ډېر وخت نه بعد، او نوې ټکنالوژي شته ده، په نوي سیستم باندې خلک عیار شوي دي. غوره ځوان او که غواړي چې ځان ښه ځوان ښه معرفي کړي ټولنې ته، اول باید دا خپل تعلیم ته وده ورکړي چې تر څو د دې د تعلیم کچه لوړه شي. د تعلیم تر څنګ دا باید بعضې مطالعات وکړي، داسې مطالعات وکړي لکه ټولنیز مطالعات، چې تر څو د هغه کوم ناوړه کارونه چې دا په نظر کې لري چې دغه ناوړه کار، او د دغه تر څنګ کله چې دا مطالعه کوي یا تعلیم کوي، دا تعلیم ته د داسې بڼه ورکړي لکه د یو مبالغې شکل دې ورکړي، چې تر څو خپل د دې تعلیم استعداد نور هغه کسانو ته چې هغه ناخبره پاتې شوي دي، هغه ځوانان چې تعلیم ته لاسرسی نه لري، د تعلیم کیفیت ورته ووایي، او همدغسې بعضې نور پروګرامونه چې هغه د ځوان هڅول ورته په کار دي، هغسې عامه پوهاوی چې یو ځوان د بدو لارو څخه راوژغوري، که چېرته عامه پوهاوی او خپل استعداد هغه کوم استعداد او کوم مفکوره چې ده ترلاسه کړې ده د تعلیم څخه او د مطالعې او د نور هغه ټولنیز روابطو څخه چې هغه په ټولنه کې مؤثر تمامېږي، که چېرته دا نورم همدغسې خپل تر څنګ او همدغسې نورو ته ورسوي، زما په نظر هم په ټولنه کې دا محبوبیت پیدا کوي او هم په خلکو کې محبوبیت پیدا کوي او یو بل ځوان هم د ناوړه کارو څخه ژغورل کېږي. تېر درې او څلور کلونه د هلمندي ځوانانو لپاره د بریاوو ډک وو او ځوانان پکښې ډېر ښه وځلېدل. خوشبختانه که درته ووایم د هلمند ځوانان، دا ما تنها دلته نه چې د رادیو تلویزیون له طرف څخه زه دا مبالغه کومه، د باور په خدای وکړه دا ټولو ته معلومه ده. شاید موږ سره چې کوم ځوانان تللي وو په دې کې موږ سره د ځوانانو مدیر چې اوس رسمي دلته فعالیت کوي، موږ دغه چلنج د افغانستان په سطحه څلور دېرش ولایتونو ته د هلمند د ځوانانو استعداد چلنج ورکړی وو، هم د کمپیوټر په بخش کې، هم د انګلیس په بخش کې، هم د تعلیمي تربیې په بخش کې، هم نور استعدادونه، هم د ورزش او د هغه په ټولو ځایونو کې، په ټولو بخشونو کې موږ د نور د افغانستان نورو ځوانانو ته چلنج ورکړی چې د هلمند ځوانان په هر څه باندې حاکم دي. په ادارو کې نو استعدادونه ډېر قوي دي، اوس خوشبختانه ځوانان په مختلفو ادارو کې کار کوي. دغه ټول د دغه تعلیم او د دغه تربیې ګټه ده چې اوس په مختلفو ادارو کې کار، خو تنها اکتفا به تنها په ولایت باندې ونکړو، په مرکز باندې ونکړو. دلته اوس ګوره په مختلفو ولسوالیو کې ځوانان په بیکاری باندې اخته دي، د کار زمینه ورته نه ده برابر شوې. که چېرته د هلمند حکومت او حکومتداري، یا خصوصا هغه چې څوک په صحنه کې قرار لري، که چېرته ځوانان وهڅول شي په مختلفو ادارو کې، اوس تاسو وګورئ تقریبا یو کال مخکې د هلمند په ولایت کې که فکر وکړو، موږ تاسو ولیدله د رسنیو د لارو څخه ډېر ځوانان د فانتونو څخه، د مختلفو پوهنځیو څخه فارغه شول. که چېرته دغه ځوانانو ته دلته لکه د انجینرۍ بخښونه ول، د طب د پوهنځیو څخه فارغه شول، همدغسې د حقوقي چارو د پوهنځیو څخه فارغه شول، که دوی ته زمینه برابره شي او دوی ته کار ورکړل شي، هلته دغه یو ځوان کولی شي چې خپل تر څنګ همدغسې نور ځوانان هم تشویق کړي تر څو ریشي. هم دلته یو اندازه د فساد مخم نیول کېږي، د اداري فساد مخم نیول کېږي، او هم د هلمند اداره نور هم تشویقېږي چې تر څو ښه خدمت خپل د هلمند ولایت ته وکړي، هم په انکشافي کارونو کې، هم په ساختماني او هم په ټولنیز چارو کې، هم په حقوقي بخشونو کې. څومره چې ځوان رول په اداره کې لوبولی شي، ځکه چې دغه ځوان چې فارغه شوی دی، دا په نوي ټکنالوژۍ باندې فارغه شوی دی، په نوي سیستم، په نوي میتود باندې فارغه شوی دی، لکه څومره چې دا ښه پرمختګ کولی شي. هم دلته که اقتصادي بڼې ته ورشو، هم دلته اقتصاد هم لوړېږي، ځکه که یو مخکې یو مامور
د کاغذ په شکل باندې کار کوي یو مکتوب لیږي کچیر ته ځوان په دغه پوسټونه کړی شي د یو کمپیوټر له طرف څخه کولای شي چې مختلفو دفاترو ته خپل پیشنهادونه ولیږي همدغه سه هم دلته اقتصادي بڼه لوړیږي او هم انکشافي کارونه په ښه کیفیت او هم حقوقي بخشونه هم لکه څنګه چې اوس حقوقي بخش ډیر معتبر دی هغه کوم حق دار ته وسپارل شي زما په نظر په دې کې ځوان کچیر ته دغه سه نورم تشویق شي او کار زمینی ورته برابر شي خصوصا اداري کارونه د دولت په چوکاټ کې نو ځوان ښه پرمختګ کولی شي او خپل د ټولنې لپاره بیا هم یو ځل بیا وایم ښه پرمختګ ورکولی شي تر څو دغه ټولنه د بدبختۍ څخه وژغوري. د په وروستیو کې له ځوانانو وغوښتل چې د خپل هیواد د آبادۍ په خاطر زده کړه وکړي تر څو مو هیواد د نورې نړۍ د پرمختللو هیوادونو په کتار کې راسي. زه خو کاروبار دا کاروبار خو تاسو ته معلومیږي چې هر انسان باید کوشش وکړي چې خپل د زده کړې تر څنګ باید داسې یو کار وکړي چې تر څو د ده هماغه تعلیمي ظرفیت لوړ شي او هم خپل د ځان دپاره یو اقتصادي سیستم برابر کړي چې تر څو د دې د تعلیم چې په تعلیم بخش کې چې کوم ضرورتونه لري یا د کتابچې یا د قلم یا داسې کمپیوټر یا نور شیان تر څو د دې لپاره مې لاره هواره شي. دغه دوکان تقریبا 15 کاله شپږ کاله کېږي چې زه خو اوس فعلاً په اراکوزیا پوهنتون کې د حقوقو پوهنځي محصل یم. د دې تر څنګ خپل د کوم مسئولیت چې زه په پوهنتون کې لرم یا نور په ورځني چارو کې لرم د دې تر څنګ په دغه دوکان کې تاسو ته معلومیږي اوس وګورئ په دې دوکان کې کمپیوټري ښه دی کوچینه تاسو په خپله هم ناسته سئ دلته میز دی پیالې دی چای دی مختلف ځوانان دلته راځي پاغه اندیشه باندې فکرونه کوي چې هغه دلته ټولنه ورته ضرورت لري خپله دلته ځوانانو سره ډېره ناسته فاصله لرو او په عین وخت کې د دغه کاروبار د دغه ځوانانو سره د ناسته فاصله تر څنګ خپل دغه ټولنیز کار چې اوس موږ دغه دوکان د ګلانو دوکان دی چې دلته غواړو چې هم خپل دغه د هلمند خلکو ته د خوشحالۍ په مراسمو کې خدمت وکړو او هم یو کم معیار پیسې یا کم معیار ګټه چې ده هغه هم ترلاسه کړو. نو تقریبا 15 کاله کېږي دغه کار باندې مشغوله یم او ښه دی راضي یو نه هغه کم مشتریان چې موږ لرو کم هغه خپل کلیوالي لهجه کې درته کم ګراکان چې موږ لرو هغه ښه دی فرمایشات عرضه کېږي دلته او هغه کوم مقصد چې موږ د مادیاتو په اړه باندې لرو نو هغه هم چنان دغسې هلمند کې ښه دی دغه کار ښه پر مغزي او شوق هم دلته خلک د ګلانو سره ډېر لري ځکه د هلمند خلک په خپله داسې خلک دي چې دغه شنو دغه د دوی زما په نظر زه داسې فکر کوم چې دوی داسې جنګي حالتونه یې ډېر لیدلي دي په دا هلمند کې اوس چې کله یو سور یا یو شین یا زرغون ګل ګوري نو شوق او علاقه یې ورته ډېره کېږي لکه د نورو ولایتو څخه په هلمند کې خدای فضل دی دا کاروبار ښه دی او هغه زمونږ چاره هم پرې کېږي هغه کوم څه چې غواړو نو ترلاسه کړو ځان دپاره مې یو حلال رزق ګڼلی دی د دې تر څنګ هر ځوان غواړي چې مختلف کسبونه زده کړي تر څو د هغه څخه یو ثمره ترلاسه کړي. نو تقریبا 15 کاله کېږي دغه کار باندې اخته یم او خوشحاله یم. ډېره مننه. په وروستیو کې خپله سپارښتنه څه د هلمندي ولس ته څه وینا د هلمند ولس ته خصوصا د هلمند ځوانانو ته پیغام او غوښتنه مې دغه ده چې خپل کبار بار ووایي چې خپل زده کړې وکړي خدای فضل دی اوس د هلمند ځوانان هغه دی په زده کړو باندې بوخت دي او همدغسې نور هم دوی نور هم وتوانوي چې دغه خپل زده کړو ته وده ورکړي تر څو عالي تحصیلات د عالي تحصیلاتو نه همدغسې نور زده کړې د دې تر څنګ هغه کارونه چې هغه په ټولنه کې د ټولنې د خدمت لپاره یو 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 مفید ګټه ترلاسه کولی شي د دغه بعضې کسبونو د طرف څخه د تعلیم تر څنګ د خپل داسې یو هنري کارونه وکړي کسبونه د ترلاسه راوړي ځکه دغه کسب چې دی بعضې علما وایي وایي کسب پارسی کې بعضې شعرونه په دې کې هغه شوي دي وایي همیشه پاتې کېدونکی دی لکه تعلیم غوندې نو دغه کچیر ته بعضې کسبونه د تعلیم تر څنګ وکړي زما په نظر دوی
د بد کارو څخه مشغول کیږي او غد بیکاری نوم دې څخه لري کیږي او خ ټولنه لپاره خ مؤثر ځوان معرفي کیږي. شکر مننه. د هلمند تلویزیون قدرمنو کتونکو په خاص ډول د ځوانانو د خبرونې خوږو مینوالو په دې هفته لپاره د ځوانانو خبرونه هم دومره وه. تر بلې خبرونې چې مو قدرمن چوپړ ته راګرځم تاسو ته یوه بله خبرونه وړاندې کوم. تاسو پر مهربانه خدای سپارم چارې مو ټولو د بریاوو ډکې. د الله په امان.